نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. رمضان المبارك داغين ياش عاشورو شوا، ودا د نیکو د ګټلو لپاره یو بهترین موقع ده، یو ښایسته موسم دی، یو ښایسته ماحول دی، د نیکو داغې یو بهار دی. خوشقسمته سړی دی چې په دې کې ډېر نیکې وګړي. الله ور دا ور وکړي، یو بل سره مقابله وکړي په جلدی کولو کې، بخښنې ته، د الله مغفرت ته، د الله معافۍ ته. دې ته دا معلومېږي چې د الله بخښنه حاصلول دا داسې یو عظیم عمل دی چې په دې کې د یو بل سره مقابله کول پکار وي. سړی د یو بل نه وړاندېوالی وکړي چې دا مغفرت به رب خپله حاصل کړي. خوشقسمته سړی دی چې رمضان المبارک کې تیر شي او دا مغفرت شوی. خوشقسمته سړی هغه دی چې په ورځ د قیامت ته الله سره مخامخ شي او دا ورته مغفرت ورکړي. الله معاف کړي. خوشقسمته سړی هغه دی چې قبر کې کېښودلی شي او معاف کړی الله. د الله مغفرت عظیم عمل دی، ځکه الله وایي وسارعوا، یو بل سره مقابله وکړي. مسارعه یعنې په جلدی کولو کې مقابله کول. الى مغفرت من ربكم، بخښنې ته د خپل رب د طرف نه. او دا مغفرت، دغه معافي کول دا بیا سبق دی هغه جنت ته، او جنت عرضها السماوات والارض، هغه جنت ته وړاندېوالی وکړي چې د هغې پلنوالی په شان ته د اسمانونو د ځمکې دی. او دا تیار شوی چا دپاره دی؟ اعدت للمتقین، تیار شوی دی د متقیانو دپاره. معلومه دا شوه چې کوم سړی د جنت ته محرومه کېږي دا متقی نه دی. کوم سړی چې د جنت د حصول لپاره کوشش نه کوي دا متقی نه دی. دکې بیا د فسق ماده راغلې ده، دکې بیا د بېدنۍ ماده راغلې چې هغې ته وړاندېوالی نه کوي، هغې ته کوشش دی نه کوي. تعجب خبره دا ده، د صحابه کرامو طرز عمل دا و چې هغې به د یو بل سره په نیکو کې مقابله کوله. کله به چې یو کس یو عمل زیات کوو، ده به دا کوشش کوو چې ده زه زیات وکړم. مشهور حدیث دی، نبی صلی الله علیه وسلم یو پیر مجلس کې ناست دی، صحابه ته وایي اوس به یو جنتی سړی راشي. په دې کې یو کس راغی، سازه او باده کس دی، او دا چپلې یې بلې یو لاس کې نسي ورکړې، بلې په بل لاس کې نسي ورکړې، چپلې په لاس کې نیولې او ګراب له خپې را روان دی. راغی مجلس کې کېناست، خبرې اترې وکړې. بیا پاڅېدم، عبدالله بن عمر بن العاص رضی الله عنه نوجوان کس دی، خاص کر دی نوجوانانو ته ویل د دې نه لږ غیرت واخلئ ځان له. عبدالله بن عمر بن العاص رضی الله عنه نوجوان دی، دی وایي چې هر کله نبی وی چې دا سړی جنتی دی. کله چې دی پاسې نو زه پسې لاړم، لاړم پسې کور مې ورمعلوم کړ. بیا بله ورځ ورغلم، ما ورته دروازه وټکوله چې راووت، ما ته ویل څه خدمت دی، ما ورته وویل وزر مې ورته وکړ، یو توریه ورته وکړه چې زما د پلار سره خبره راغلې، زما د هغه خفګان راغلی دی، زه تاسو سره یو څو شپې کول درته غواړم. مقصد مې داو چې د دې سړي زه عمل معلوم کړم چې دا کوم عمل مې چې دی کوي، او د الله نبي وایي چې دی جنتي دی، چې هغه عمل زه وکړم. وسارعوا الى مغفرة من ربكم، ما چې ولي دا سره
شپتی رکلی تو دشپی ما دا غصر نئی عمل نولی دلی سیوان دینا چا بکر پگڑا مفتر دشپی مد اللہ ذکر بیکاو اللہ بیاداو بیاوی یو دریش پی ماتی دن دی ازید اکلم ما اوتیوی دا جبران اپلان سا سبران نوا تو من دا ناسو دا ربی سا او من تیوی جوز دا جو ربی سا سایرانی تر آنے نماز سر اکاو معلومات کو جد کم یو عمل کے جد ایک موجدات دا جنت ملاوی گی تو ما خس خلص ناشنا عمل ورم دو سسی مزید عمل چاہت کا زمان سیوات سے اپنا ورم دو لارا تو چندر کا عمل نجتا کو مولی دو نور واسه خاص عمل نشتره خواهی گراتی چوانا یو خبر اشتره یو خبر اشتره چه زرگی چاہت کیلن ساتم حضرتی چاہت سر ساتم علمان چاہ و صندق و جدہ تچی نا جنبی کر میرے پدے و جگر دے غرض میں پڑے حدیث کے لاؤ صحابہ اکرام دیئے میں سر مقابلہ گئی دیئے میں معلومات کے چھے دسن عمل لے حضرت سن عمل لے دولے علی بدا آیات معلوم و ساری و الہ مغفرت و رب دکن زمانوں در رمضان موسم نے در رمضان میاشتا خستا دلے کوئی و میاشتا پدے کے لیے میں سر پدے کوئی مقابلہ ہو گئی چپا اخر روزبانی بدا چاہنے کیسے ہوائی دکم سعید منظر جنگ سے سیوائی دکم منظر کم کسان و قیام اللیل سیوائی دکم کسان و بار پروجہ کی اخلاص سیوائی دکم کسان و صدقات خیرات سیوائی دکم کسان و بار ذکر تلاوت دا سیوائی اور دزر خلق بار دیر و خدمت دا سن سیوائی سن رچی نکی بھی آتا سکتے تو قرآن سن رچی نکی وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ حَدِيثُ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَسَلَّمَ فَرْمَايَ بِالدُّنْيَا بَعْدَ كِنَزَالِ نَامِ دِكَسْتَ بُوَيْ وَالدِّينِ بَعْدَ كِنَزَالِ بَعْدَ كَسْتَ بُوَيْ جَلَبُ السَّرَيْ الدِّينِ سُنَّةَ رَبِّكَ وَزَمَنُ مُسْتَقَاتِ كِيَلْمِ زَمَانُ بَدِينِ يَاشْتِ زُوِيْ أَعْمَالِ جِكَنْ يَأْخُذُ أَحْسَنُ دَارِكِلُ خَلْصُ أَعْمَالِ بِجَارِ زُوِيْ او وقتی با ایسی اشارتوں نے کرتے ہو مختصر اگر قرآن کریم تلاوت دے قرآن کریم داری تلاوت کو یا غیرتے ہو ورکی او ماتا سکر وقتی ہوئی چیپا قبائل مانے مونگا تو بزرگ و بزرگ سارے اگر کم سکم درے گئے ہوتے لگے سنوں کے اندر پائے مانے لگے اور تو قرآن کریم یو سی پارت تلاوت پائے مانے پیزیش میں اندلے گیا رہی سوڑ نبی قرآن دے ہوئے کہ قرآن دے کے لئے در سورہ جی کی باتیں دارگی رشتی قیام اللہ پائے کے زمان دے ہوئے ہیں اخر خصوصی دے چھے گئے قیام اللہ تیز اعتبار کر کے خاص قطع زوالان ذر زوالان تلوز اور عرطہ سے بکر اللہ کر نہیں کوئی چھے کمت کا عرشن پہلے جنگے اللہ سے مطابشی پھلن کردشی بہلے کا زمان دے ہوئے ہیں بہلے کا سوزی کا رسکار کروں بہلے کا سوزی کا رسکار کروں صاحبوں نے قضا زوانی خود اللہ عظیم نعمت کے حضرت حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہوئے تھے خمس وقت خمس پنجہ شنگا غدوت تشما مختار پنجہ یہ بکی و شباب کا قد حرمی زوانی مختار بلاوان و حیمت زیادہ اشکارا لیکن زمان در جوانان راش مصوب ہوئی نا خیستہ زوانی اللہ ورکوئی اور پتیر رمضان کی کتاب میں دیکھو کہ وہ بدن میں اشتا نشکر دیا ملیے دا سب بودا کئی دا تراوی ام نکی اور پا اگر بودا کسی تراوی دی وہ بڑی جی کن دیر ہائی سکول کی تراوی دی اب کے پس ردیم تراوی دی وہ بڑی لکنا ہوئی بندی کچھتا دا تراوی دی وہ آیا دعا تو بڑی تاوی سے مجھون دی رہا بس پیا رجوعات تلو زمانا تنور لکی اگر کم دیو چکے کہ بتراوی کے لئے اگر دیو دیو بڑی جی کے دیرے دا تم خطا با جنوز رکھیو دی ہی کرا اللہ علیہ وسلم بولا دا قیام و دین داری خیال نسا دی بیالا پیشتری پر دین کی نوازان و خیال نسا دی بلکہ اس غد کو سیبت فدی و بکی آغدار آگلے دے زیر اندر دین مجھے فیدہ سنا چو زمان میں جوانان دشپی تبی موسم کی دبی دموکو دبی موسم کی دیو دشپی رانے بھی اپنے رہنے پورے کے لئے کوئی کر لیکن کرتا ہوں وہ مقرقی لما ستن تمازل اس تکر کا پیش نہیں شوئے دیو کی رکت گئی پتہ سی خلق کو افسوس پکار لے دے خلق کو دبا
لهذا كل جوانان ضد درخواست دارتونا دشتي مصر يكوي بدي مور مصر يكوي دورز اتلاوت كوي لشتو زي سعران وكوي زي سبي لشتي تهجد كوي الله كوهري غي له ياد لا تبقار ما ينوازي بدك جهنم مخلص كي بدر بدك جهنم مخلص كي دار بدك جهنم مخلص كي دار تاشو بدك جهنم مخلص كي دار كي بدك جهنم مخلص كي فلا زني على كذا سيجي ما سودن تلامي نكلي ما سودن زال خبري وبرجي جوكي يا ران دار جه تفضل كنا لو بدك بدك جينا يخبر كنا يا ران كنا أي سي بكاري وكي شرط سي شرط كنا كيو خوي كيف يمكنك ان تكون مسلما كنت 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 تكون Gracias.